السلام علیکم، زه فواد باچا. پریویسلی منګه ډسکشن وکړو په ورچوالایزیشن باندې او هایپروایزر باندې. خیر ډیپلی بیا چې منګه هم په دې ډومینز کې د ننوځو هم په دې باندې بحث کوو او کله دې کورس سره منګه ډن شو نو مطلب دا دی چې ورچوالایزیشن زمونږ فیوچر دی. په هغې کې ما ډېر شی بحث په منګه کوو په هغې کې. خو اوس نن چې زمونږ سره کوم ټاپک دی هغه دی په ټي سی بي باندې، ټرسټډ کمپیوټر بیس چې کوم ورته وایي، او ډېر زیات لازمي دی. خو د ټول نه مخکې چې زه شروع کوم هسې تاسو له یو اوورویو در کوم که تاسو خیال وکړو موږ بحث وکړو چې یاره ورچوالایزیشن څه شی دی او هایپروایزر څه شی دی. نو د دې سیکیورټي چې کومه ده اوس کله که یو کمپیوټر کې موږ ورچوال انوایرمنټ چې دی په هغې کې موږ انسټال کړو لینکس، په بل کې موږ انسټال کړو وینډو، په بل کې موږ انسټال کړو میک او ایس او سو آن. نو بیا دا چې دی دا ټول انسټال شوي دي په یو ورچوال اپلیکیشن کې او هغه ټول دی په یو کمپیوټر وینډو کې. نو اوس د هغې سیکیورټي چې کومه ده هغه ډېر زیات لازمي ده، او دا سیکیورټي چې ده لکه اوس هغې باندې ما بحث کړی وختي که نه چې څه وایي یاره ورکه ته رانږدې کومه وي ایم اسکیپ چې ده کوم وایي چې اټیکر چې دی که وي ایم نه واپس دی کمپیوټر ته اکسس ونه کړي. نو دغه شانتې زمونږ سره دلته بیا یو ماډل دی هغې ته ویلی کېږي ټرسټډ کمپیوټینګ بیس. ټرسټډ کمپیوټینګ بیس چې دی هغه څه شی دی؟ یاره دا یو ډېر زیات لازمي کانسپټ دی چې په دې باندې موږ له پوهه کېده پکار دي، ځکه چې دا یوازې کانسپټ هم نه دی، دا ښه باقاعده زموږ سره ارکیټیکچر چې کوم دی هارډویر په دې په ترو باندې چلیږي، سافټویر یې فرمویر او دا ټول زموږ سره په دې په ترو چلیږي. او دا ټرسټډ کمپیوټر بیس چې کوم دی د دې ته ویل کېږي ټوټالټي پروټیکشن میکانیزم within the system. پوه شوې په all کمپوننټ چې دي په دې کمپیوټر کې د هغې د سیسټم ته یو قسم پروټیکشن میکانیزم چې دی هغه پرووایډ کوي. زموږ سره د ټول نه مخکې په سیسټم کې راځي هارډویر. هارډویر کې دننه بیا زموږ سره دی ټي پی ایم ټرسټډ پلیټفارم ماډل. دا یو چپ دی، چپ رانږدې کوم دلته ګوره، دغه یو چپ دی. دا چپ چې دی دا ښه باقاعده هارډویرلی ډیزاین شوی دی، او دا چپ چې دی دی ښه باقاعده د کمپیوټر سیکیورټي چې کومه ده هارډویر سیکیورټي چې موسټلی کومه ده هغه پرووایډ کوي. او په دې چپ کې دننه کمپنۍ چې څه لیکلي دي د مایکروسافټ وینډو والا دي یا د هارډویر چې چا راښ کړی انټل والا، هغو ښه باقاعده په دې کې دننه کوډ چې دي هغه ور اچولي دي، هغه چې دي رام ویلی کېږي. مطلب دا دی چې ریډ اونلی میموري ټایپ دغه دی، پوه شوې دا رام دی ځکه چې ریډ اونلی میموري ده، او دې کې دا کوم کوډ چې دي دا ون ټایمي او دغه ښه باقاعده سیکیورټي پرووایډ کوي دې کمپیوټر ته. ګوري چې یاره دا سافټویر چې دی دا کم ځای ته ځي. اوس که تاسو ته یو ډرایور انسټالوئ نو هغه بیا مطلب چې تاسو یو اډاپ فوټوشاپ انسټال کړی، هغه ډرایور چې دی هغه به اډاپ فوټوشاپ ته نه ځي، هغه به ډرایور چې دی هغه د ماوس ډرایور هغه ماوس ځي او که د کیبورډ ډرایور نه به کیبورډ ته اټومیټیکلی ځي. نو دغه شانتې دا ټي پی ایم چې دی موږ ته دا سیکیورټي پرووایډ کوي. بیا زموږ سره بل چې دی په ټرسټډ کمپیوټر بیس کې بیا دی فرمویر. فرمویر څه شی دی؟ ګوره فرمویر د ټي سی بي چې دی ټي سی بي پوه شوې د دې فرمویر دا ښه باقاعده کوډ سایننګ دی. خو د ټول نه مخکې فرمویر دی څه شی؟ زه کوډ رانږدې کوم داسې ورېږه دا چې دی که نه ګوره firmware is a specific class of computer software that provides the low level control for a device specific hardware. دا یو قسم سپیسیفیکلی سافټویر ډیزاین شوی ته دی چپ یا په کمپیوټر کې دننه چې فرمویر چې دا چپ دی نو په دې چپ کې دننه کوم سافټویر چې دا هغې ته ښه باقاعده ډیزاین شوی د هغې هارډویر لپاره، سپیسیفیک هارډویر لپاره. په زموږ په موبایل کې هم دي، د هغې په یو ایس بي ډرایور کې هم دي، په میجارټي هارډویر چې موږ استعمالو کمپیوټر سره په هغې کې ښه باقاعده فرمویر دی. هغې لپاره جدا جدا سافټویر چې دي کوډونه چې هغه لیکلي شوي. خو د دې ټي سی بي څه شی دی؟ ټي سی بي دا ده چې کوډ سایننګ. موږ ګورو چې یاره دا کوډ چې دی فور ایگزامپل مخکې یو شی او چې یو ایس ته
د چاینا نه ډېر شي چیپونه راغلي نو زما خیال 200 ټنز چیپونه وکړه ډېر شي هغه ټول یې سیز کړي وو د یو اس ګورنمنټو او هغه چې دي نو هغه ښه باقاعده بیا انسپیکټ کړي وی ګوري چې په هغې کې دننه داسې بیک ډور هغه وخت کې که نه نو دغه شانتې ښه فرمویر والا چې دي دا کوډ ساینینګ کوم یو طریقه کار چې کوم دی دې کوډونو کې موږ ګورو چې یار داسې بیک ډور په دې کې نه یې دغه کړی سبا ورځې چې بیا موږ انټي وایرس یا دا انسټال کوو که په فرمویر کې کوډونو کې پراخ و نو زموږ هغه سافټویر چې دی هغه یوزلیس شو دغه شانتې زموږ فرمویر چې دي د هغې کوډ ساینینګ چې کوم دی هغه ټي سی بي کې راځي TCB Trusted Computer Based شو دا کوم پوه شوې د دې دا ټول را جمع شي د دې یو کمپیوټر سیسټم راغېږي او د دې ټولو ښه باقاعده جدا لیرز دي او د دې ټولو په لیر په تھرو باندې زموږ سیکیورټي پرووایډ کېږي بیا زموږ سره سافټویر دی سافټویر څه شی تاسو موسټلی ټول به یې پېژنئ اوس په سافټویرو کې زموږ سره قسم دي په هغې کې انټي مالویر ETC که نه سیکیورټي په تھرو کې زموږ سره ګوره اوس دا ټولې کمپنۍ دي میکپي شو پینډا شوه ټرند شو سیمانټک شو که نه سوفوس چې کوم دي کسپرسکي او ایون مایکروسافټ سیکیورټي اسنشل چې دی نن سبا ډیفنډر یا دا ټول په کمپیوټر کې دننه شته زموږ سره AVG چې کوم شو که نه دا ټول چې کوم دي دا ښه باقاعده زموږ کمپیوټر کې چې موږ څه انسټالو هغه ډبل چیک کوي ګوري د زموږ سره په اپلیکیشن تھرو لیول باندې زموږ سره سافټویر راځي هغه ټول سیکیورټي چې دا پرووایډ کوي ډبل چیک کوي دا یو ګارډ شو زموږ سره بیا فرمویر چې کوم دی دننه چې کوم هارډویر دي د هغې کې دننه کوډ چې کوم دي د هغې زموږ سره ښه باقاعده کوډ ساینینګ یو طریقه کار دی هغه ګورو چې دا کوډ دننه په دې هارډویر کې چې دا کار کوي او که نه کوي او صحیح دي او که نه دي موسټلی کله که د دې کې څه انټیګریټي دغه شته که نه که اوس په دې کې څه رد بدلي نو بیا به هغه که تاسو په سافټویر ډېر سیکیور کې خو چې فرمویر 2 نمبر و نو هغه به صحیح کار نه کوي بیا زموږ سره هارډویر دی نو هارډویر چې کوم دی هغه ښه باقاعده هارډویر دی تاسو ټچ کولی شئ دا دوه چې دي د فرمویر او سافټویر چې کوم دي دا دواړه کوډونه دي دا لاجیکل دي هارډویر چې دی فزیکل دی نو زموږ سره اولنی چې دی هارډویر شو بیا فرمویر شو بیا سافټویر شو او که تاسو دې بره د وګورئ د بل سیکیورټي فرمویر خیر ورزو خو دا په رینګ کې راځي پوه شو زموږ سره هارډویر چې کوم دي هغه ښه باقاعده زموږ سره په کوم یو کې راځي په رینګ 0 کې راځي زموږ سره رینګ 0 چې کوم دی د ټول نه مین د ټول نه ټرسټډ بیس دی دا ګوره لیرز دي رینګ 1 2 او 3 د 0 دا کم دا د یو بل سره کولایډ ونه کړي زموږ د ټول د ټرسټډ بیس کمپیوټر مین مقصد دا دی چې د رینګ 2 د رینګ 1 سره کولایډ نشي او رینګ 1 ته رینګ 2 سره رینګ 3 ته رینګ 1 سره 0 ته د هر یو خپل جدا طریقه کاري او هر یو خپل چې دی په خپل دغه باندې ګوره فار ایگزامپل خدای پاک هم داسې یو قدرتي یو قسم اگزامپل موږ نه راکړی دی که نه چې سمر شي بیا د سمر نه بعد زموږ سره فال راشي د فال نه بعد زموږ سره ګوره په برټش کې د آرمن وایي آرم فال راشي زموږ سره د فال نه بعد زموږ سره بیا چې د وینټر شي د وینټر نه بعد زموږ سره بیا سمر شي دغه شانتې دا سایکل چلیږي دغه شانتې دا کمپیوټر هم ګوره دا خو خدای پاک هر څه موږ ته پیدا کړي دي پوه شوې او د دې په تھرو باندې انسانان چې کوم دي هم دغه شانتې دا یو طریقه کار چې کوم دی دا سایکل چې دی دا استعمالوي او د دې په تھرو باندې خپلې کمپیوټري او خپل دننه کاروبار چې کوم دی هغه روان کړي او هغه کاروبار چې دی هغه وچلیږي نو زموږ سره ټرسټډ کمپیوټر بیس چې کوم دی دا ډېر زیات لازمي دی ځکه که زموږ سره په کمپیوټر کې ټرسټډ کمپیوټر بیس نه وی هارډویر کې زموږ سره ټرسټډ TPM نه وی او زموږ سره فرمویر چې دی پاکې کوډینګ ساینینګ نه وی او زموږ سره په سافټویرو کې انټي مالویر انټي وایرس نه وی نو تاسو ته به په خپله پته چې بیا زموږ څه حال و د کمپیوټر زه امید کوم دا ټول چې دي دا راځي ښه په دې باقاعده کمپیوټر کې دا ټول لاجیکل زه اوس لګیا یم او دا ټول تیوریانې دي خو ویری ویری سون چې دی نو انشاءالله چې بیا موږ کله ریل اگزامپل ته ونوځو نو دا ډېر زیات امپورټنټ دی چې تاسو په تیوریانو باندې ځان ښه باقاعده پوهه کوئ او زه امید کوم چې تاسو دا انجوی کوئ که نه نو یوټیوب باندې هم به اویلیبلی HD ادروایز ویب سایټ باندې چې زما ډېر ملګري چې دي اوس هغه ما ته ریکویسټ کوي چې سلاید اپلوډ کا سلاید دا سکرین شاټ دي دا بیا ارګنایز کول غواړي او د دې په تھرو باندې لږ ټایم والی نو انشاءالله چې کله هم د دې کورسونو زه کوشش کوم څومره زر ختمیږي او بیا د هغې نه بعد به ټول سلاید چې کوم دي هغه اپلوډ کوم ډېره مهرباني